خلق وئی چی سی آئی دلتا کار کئی خلق وئی چی بلیک واٹر دلتا کار کئی خلق وئی چی پاکستان یا اسلام دشمن عناصر دلتا کار کئی خلق وئی چی دلتا دماکا اوشوا حلتا دماکا اوشوا دلتا شر جوڑش حلتا شر جوڑش اے حکمرانا اے عواما اے پختونا راشا مانا پختناو کا چی دا دماکی چوک کوی دا پختون چوک وجنی دا پختون چا دی خبر تیار کرے دے دی پختون کی دا شر ولی کی گی دا طول دماکی زما پو خیبر پختونخوا کی ولی کیگی دا پریشن ولی زما په خیبر پختونخوا باندې مسلطی دی دا ز پختون ولی دشتگرد یما دا هر زینا چه بالا رزی زما خاور لولی رازی دا آخر ز دومره لوی کافر یما چه چوک اسلام غواړي مو ما وجنی او چه چوک شریعت نافذوی هم ما وجنی او چه چوک دا امریکی دشمن ده هم ما وجنی او چوک چه دا حکومت دشمن ده هم ما عوام وجنی او چوک چه دا سرکار دشمن ده هم ما وجنی دا وجه صدا چه هر طرف نز وجه لے کیگم پده ملک پنجابی ولی نوجه لے کیگی پده ملک سندی ولی نوجه لے کیگی پده ملک یواز بلوچستان او دا خیبر پختونخوا خاورا ولی ترگیٹا دا غداری ما کے ولی راکی دا دا دشتگردی ما کے ولی راکی دا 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 ملک دشمنی کت گنی ستا پا جبا غگی گما سیبا دا ما کے ولی راکی دا دا دی بنیاد پختن ماناو کا قرآن وی للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله فريضة من الله والله عليم حكيم اے مسلمانا پدی آیت باندے دا عمل دا نکولو دا وجنا زر تارگیٹ یما زمالا قا تارگیٹ دا ولی اے پختونا قوما ستا دی ربان دی قسمی دی خبر تکلک ودرے گا دی خبر باندے زان پوئے گا دیر دا مولا پخلا باندے وغلے دے دیر دا پیر پخلا باندے وغلے دے دیر دا لیڈر پخلا باندے وغلے دے دیر دا قومیت پخلا باندے وغلے دے اے قوما ستا دی ربان دی قسمی لگ زان پوئے گا چھے دا ہر طرف نا زولی ٹرگٹ یما دا ہر طرف نا ولی پا ما یلغار جوڑ دے زما پا دی خاور کی دا کار ولی کی گی ما چوک وجنی و ما چنگ وجنی دا دی بنیادی وجہ دادا چھے اللہ فرمائی زکاة و خیرات و صدقہ دا چا حق دے دا فقیر و دا غریب حق دے او مسلمانا تا دا دے دا پارا ٹرسٹونا جوڑ کری دی تا دا دے دا پارا مولا کارا ولے دے مولا سیب دا قوم دا پیسے دا پارا مدرسی پو نمبان دے خزان جوڑا کری دا مولا سیب دا قوم دا غریب دا حقوق وحلو پا دا پارا دا شگو غنڈے جوڑا کری دا چاہی کی سمرا وہ با اچھوی اغاور کی گی سمرا پیٹرول پا کی اچھوی اغاور کی گی ولی آغا دا شگو دے رہ دے مدرسہ جوڑا کڑے دا آغورو را ٹرسٹ جوڑ کڑے دے آغورو را یونین جوڑ کڑے دے آغورو را مختلف مختلف نامی ور کڑی دی اے پختونا قوما اے مسلمان قوما زما دا خبر پا درد سر واورا تا چھے ہر یو حق پرست وجلے دے بیادے شل کا لپس دا غارمان کڑے دے ہر یو حق پرست دے چھے وجلے دے دا پیر روشان دا ورمڑ بابا جی چکلا دے پی خوریانو پلتو باندی شہید کا بیائی چوکا لپسوے چو اللہ دا خو لویا سرمایہ وا واللہ دا خو دا انگریز لوی دشمنو یر جی منگا خو پندو باباو غلولو یر جی منگا خو مولیانو غلولو بیائی دیر و جڑل خواغا تلے ہو دا غسلو بادا
دغه سلو بابا تاسو له چې الله کم لیډر در کی چې هغه تاسو خیرخواهی کوي هغه تاسو حکمرانانو نه خلاصوي هغه تاسو د بیوروکریټسو نه خلاصوي هغه تاسو د امریکې د غلامۍ نه خلاصوي نو تاسو هغه ته کله یهودي ایجنټ وایې کله د حکمرانۍ نه کوزوئ کله وایې چې د خو نکاح ښه نه دی کړی کله وایې چې د خو پلنیځې کې سجده لګولې وه مشرک به وي نو مشرکان خو تاسو ټول یې ابو بکر صدیق خو موږ ته نه میلاویږي کنی دا بم په کاڼو باندې ویشته وی عمر فاروق خو موږ ته نه میلاویږي کنی دا بم په کاڼو باندې ویشته وی عثمان زو نورین موږ ته نه میلاویږي کنی دا بم په کاڼو باندې ویشته وی موږ خو وینو چې تاسو ټول یو شی آو تاسو کې چې وګورو ترخو ماڼو نو تاسو کې دا ترخه ماڼه ده خو تاسو نه ښه ده دا عوامو خیرخوا خو دی دغسې خلقا لکه څنګه چې نن د یو حق پرسته حکمران خلاف پی ڈی ایم جوړیږي همدارنګې د حق پرسته عالم خلاف مولیانو پی ڈی ایم شروع کړی دی څه چل دی اولو دو منکر حدیث دی اولو جید د رسول الله بے حرمتی کړی ده عوامو تاسو په دې راوچتئ اولو د تراوو نه انکار کړی دی کمقلا امی ستا په اوږه باندې ټوپک دی په همدې خبره دي ته وایې چې دا به رښتیا داسې وي زما کلیپ کټ کا نیمه خبره خلکو ته وخیا نیمه پټه کا دا دومره د الله نه نه یریدونکی قوم دی چې ما په یو ځای کې په دوی اعتراض کړی دی ما ویلی دی چې ته دومره لوی ظالم یې زه ستا هغه روایت او ستا هغه کتاب څنګه ومنم چې هغې کې تا لیکلي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د زید بن حارثه د کور مخې ته تیر شو او د هغه کور کې ښځه بربنډ وه لامبلی او پرده یې هوا اوچته کړه العیاذ بالله وی رسول الله ولیده العیاذ بالله العیاذ بالله العیاذ بالله وی پې مین سې ځان لی وکړه تا دا ټوکړه کټ کړې ده خلکو ته دې ښودلې ده چې مفتي صاحب وایي چې رسول الله په زینب باندې مین شوی سر ندیم کټی وکړه ویخ ندیم کټی وکا ما تا ته ویلی دي چې ستا کتاب دا خبره لیکلې ده زه یې نه منم تا نیمه سر نه کټ کړه نیمه دې ویخ نه کټ کا عوامو ته دې وښوده چې دا رسول الله ویلی دي چې پیغمبر داسې ته دومره د الله نه نه یاری ته دومره د الله دشمن یې لکه څنګه چې دا حکمران لګیا دی په دې یو سړی باندې مقدمه جوړول غواړي چې په هره طریقه وي خو چې د عدالت نه نا اهله کی موږ ته لار صفا شي بعینه ملا صاحب او پیر صاحب دا ټول زړه خیانتونه او دا کینې او دا حسدونه را جمع کړي دي او د عوامو په عدالت کې مفتی منیر شاکر کافر اول غواړي اولو تراو نه انکار کړی دی اولو د پیغمبر نه انکار کړی دی اولو حدیث نه مانی ما بل ورځ یوه خبره کړې ده چې زه د په دنیا کې تمام حجتونو دلایلو کې د هر څه نه اوچت قرآن منم قرآن نه اوچت صرف الله منم انبیا هم د قرآن او د الله د لاندې یو ملا چې ځان ته حق پرسته وایي او د هغه یو ټوټو چې هغه ځان ته صحافی وایي هغه زما متعلق نشر کړی دي چې مفتی صاحب مطلب دا دی چې کنی پیغمبر هم د الله د قرآن خلاف کولی شي لہذا زه ځکه د قرآن نه بره نه منم هلکه دا خبره پکې ما کم ځای کې کړې خو د عوامو په عدالت کې ما کافر اول غواړي او د خپل جیب ته دې چې کومه لاره سیده کړې ده دا لاره صفا کول غواړي دا به ډېره مشکل دی کې موږ کاڼي اچولی دي دا پیسې به او دا زکاتونه او دا خیراتونه به دې نه پس که څوک مسلمان وي غریب له به یې ورکړي قومه زه تاسو له یوه خبره وکړه د زکات په نصاب ما تاسو څه حده پورې پوه کړی وروسته بیا هم پې خبره وکړو زکات او خیرات او صدقه د فقیر سړي حق دی دا به هغه فقیر نه میلاویږي چې هغه 52 تولې چاندی مالیت نه لري یعنی گویا کې نن زمانه کې 90,000 د ضرورت نه زیاتې د ده سره نه وي مزدوري کوي تنخواه اخلي عجز بس گزرانی چلیږي نو دا فقیر دی دله به زکات ورکوي که ته فقیر له زکات ورنه کړې نو فقیر به د خیټې د تلاش دپاره ګرځي هغه به د را او د موساد شکار کیږي ولی چې زما په کور کې بچی جاړي ستا اختر ته جامې شته او زما د بچو اختر ته جامې نه وي
زما په کلی کې د یو فقیر د اختر جامې نه وي زما په کلی کې د یو فقیر د بچی بلډ کینسر وي یا بل بیماری وي او د سره د علاج پیسې نه وي نو دې بغیرځي سوال وکي چې په سوال ورته ملاو نشي غلا وکي چې غلا باندې ورته ملاو نشي نو دا دې لکلار کې د موساد والا راغې کدرا والا راغې کد سی آی اے والا راغې ک اسلام دشمن قوت راغې ک پاکستان دشمن قوت راغې ک پختون دشمن قوت راغې او د ته وی چې ستا مشکل او زمواریم دا شل زره روپې واخله د بچی علاج وکا خدا بارود واخله په پلان کیږي کې کېګ دا چې غ پلان کې داسې داسې شي نو ته په ایمان وایا دا به د خپل بچی د خپل خزه د خپل لونو د عزت د پاره به دا کار کوي کنه به کوي نو دشتګردی مولا صاحب تارا وستا چې په ټولو پیسو د خېټا چولې ده تا مدرسه جوړ کړه او دا خبره یاد ساته په دې خبره باړه کې هم زه د مولا دشمن شوی اوس به بیا وایي چې کافر دی خو زه خو پخوا ناسم کافر یم نور به څه کافر کېږم دوی خو ما کې څه پرېښې دي نه عوام دې صرف ځان پوهېږي زکات سرسایه والله کدا نه په مدرسه کیږي والله کدا نه په جومات کیږي والله مې درته وکړو کیدای شي د الله په نوم اعتماد وي دا قرآن ویلي دي للفقراء والمساکین والعاملین علیها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمین وفي سبيل الله وابن السبيل په دې اتو سیزونو کې د ملا نوم شته د پیر نوم پکې شته د مالدار نوم پکې شته نشته کچرې ته زکات او سرسایا او صدقه غریب سړي له نه ورکوي غریب سړی به غدارانو د ملک سره مزدوري کوي هغه به دوو ډالرو د لسو ډالرو د پاره د مسلمانو د پاکستان کمې کوي مجبور دی چې وی کی حکمران ستا خرچې نه لنډیږي ملا صاحب ستا صدقې نه لنډیږي تا وړه کونی مدرسه جوړه کړې ده قوم زما خبرو باندې غور وکړي کیدای شي د شپېتو د اویاو د سلو کالو بیماری زه په ګنټه کې بیان نه کړی شم خو د هوښیار بچی خو به څه نه څه پرې پوه شي کنه الله تعالی یو نظام قائم کړی دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د چا په نامه باندې نن مولا زکاتونه او سرسایی خوري خو منی نه او د چا په نامه باندې چې اوس ما کافروي او د مخه نه غړول غواړي شر جوړول غواړي آغا محمد رسول الله فرمایي خذها من اغنیائهم وردها فی فقرائهم د کلی او د قوم د غنیانو نه را اخلا د کلی او د قوم په غریبانانو یې تقسیمه وا قانون دا دی چې زما دا میره کچوړی ده زما دا توحید آباد او شګې کلا کلی ده په دې کلی کې غریبانان به یا درې کوری یا به څلوري یا به پنځه یا به لسی دې نه زیات کیدی شي جواب راکوه نشي کېدی هر کلی کې د دې نه زیات نشي کېدی او مالدار خلک چې د چا ښه گزاره کیږي هغه په کلی کې پنځوس شپېته اویا کوره وي او که نه هلکه چې دا پنځوس شپېته او اویا کوره دې لسو کورونو سره مدد کوي دا لس کوره به غریب پاتې شي دا لسو کورو کې به سړی د خپل اولاد د علاج د پاره د پاکستان خلاف به بمونو کې سوالی د اسلام خلاف با سی آی اے او د را سره ملګری شي ځکه چې دته به دا پنځوس کورا زکات او خیرات او صدقه او نفقه راټولوي نو د ده به دومره ډیر مال وي چې دته سی آی اے راشي دته د را والا راشي دته د موساد والا راشي دته د اسلام خلاف قوت راشي دته سیاسي قوتونه راشي اغستل غواړي دته چې کم د بيدینه قوتونه راشي د دا اغستل غواړي نو دی به پېنه خرڅېږي دی به وایي چې الحمدلله زما کار روان دی زه ستا پنځو روپو دپاره نه اسلام خرڅوم نه پاکستان خرڅوم خو چې تا مولانا صاحب ورته دلته مدرسه جوړه کړه او د دغو پنځوسو کورو چې څومره خیرات او صدقه دی هغه ته اخلي یوازې د دې پنځوسو کورو نه اخلي زما د میرا کچوړی والا نه
دو ټول په خبر خیرات او زکات مدرسې لږی دا ټول په خبر دا ټول کراچی دا ټول فیصل آباد دا ټول لاهور دا ټول ملک د مالدارانو زکات خیرات صدقات چرته زی مدرسو لږی او ټرستونو لږی او تعالی پته ده تا چرته اوس پوری اوریدلی دی چې فلانه مدرسې والا اعلان لګولې دی چې موږ سره پیسې ډېرې شوې نورې مه راوړې هلکه د آدم علیه السلام زمانې نه اوس پورې دا اعلان چا اورېدلی دی قرآن وی والذین یکنزون الذهب والفضة هغه خلک چې سره او سپین جمع کوي ولا ينفقونها فی سبیل الله د الله په لار کې نه خرچ کوي دا به په ورځ د قیامت پروردګار عالم د اور د جهنم په اور کې ګرمۍ او د باندې به داغي دا څوک دی دا ملا صاحب دی ستا په مدرسه کې ستا د مدرسې په اکاونټ کې 4 کروڑ 5 کروڑ 6 کروڑ نه کمې روپۍ نه د کال په آخر کې ته چې کومه هیله کوې ملا صاحب دا کروڑونو روپو ته یو فقیر راوغواړي هغه وایي چې ما قبولی کړې ما تا ته بیا وبخلې هغه لته 500 روپۍ ورکې وي چې بس زکات هم وشي ملا صاحب فتاوو کې دیم لیکلي دي دا نه چې زه ځان نه وایم کنی بیا ته چا نه د قرآن و طلاق سره پوښتنه وکړه خا چې زما د کلي د غریبانانو ټول حق مدرسې لزی او چې دا مدرسې کله پوره شي دوه چته درې چته یا دور ځای نه وي بیا بل ځای کې شاخ کلاو یره جی پلانې مدرسې والا اوس پاک ځای کې شاخ کلاو کو هغه کې به 1500 طالبان سبق وای یو اعتراض د هغې جواب هم واوره کېدی شي څوک دا ووایي چې دا خو په دین لګي دا خو ګوره علما تیاری دا خو الله والا خلق تیاری نو په دې باندې که خرچو شي ودی شي زما خبره ته مو خیال ده زم دا وایم چې که په علم لګي که په دین لګي که اسلام پسند خلق جوړیږي ملک دوسته خلق جوړیږي دا کمه خرچه چې پکیږي دینه دې هم پې زیاته وشي خو زه خو وینم چې نه جوړیږي کنه زه خو وینم چې مدرسې نه فارغ ده هغه د دیوبند خلاف وایي چې دا دیوبندی کافر دی چې د دیوبند مدرسې نه فارغ دی هغه وایي چې بریلی کافر دی شر د مدرسې والا ملا جوړی د عوامو کې لس پرتی د مدرسې والا ملا جوړی حسد په ده کې دی کینې نه دی ډک دی بغض نه دی ډک دی دروغ دی وایي باقاعده په تقریرونو کې وایي چې مفتي منیر تراوی نه مني نو چې ته دومره غټ دروغ وایي ته د دین ته د دین ستن جوړې دی شي ته مسلمان یې تا قرآن ویلی دی هلکه ودې منم چې ته مسلمان یې چې ته په مسلمان د کفر فتوې لګوې چې ته په مسلمانانو کې شر جوړوې چې ته یو بل ته کافر وایې چې تا جومات نه مورچه جوړه کړې ده چې ته د مدرسې نه فارغ شې باقاعده ستا په تندي کې حسد ولیکلی شي خپلو استاذانو نه علاوه نورو استاذانو پسې کنځلې کوې اسې ته په ایمان وای عوامو ما پرېږده وې زه خو ښه سړی نه یم تاسو دې په الله باندې قسم وي د مولیانو کردار نه تاسو مطمئن یې د طالبانو کردار نه تاسو مطمئن یې د نن زمانې د دیندار او د مولا د طبقې نه تاسو مطمئن یې د دو په کور کې شرعي پرده شته ملا صاحب د دروغو نه ځان ساتي ملا صاحب د طرفدارۍ نه ځان ساتي ملا صاحب د حسد نه ځان ساتي ملا صاحب د غیبت نه ځان ساتي نو چې تا کې د عوامو نه دا شیان زیات دي نو پتا زما د ملک پیسه ولې ولګي مدرسې نه ماته وښایه چې په زرو کې یو طالب او یو ملا داسې فارغ شوی وي چې هغه د الله نه یریږي او هغه بالکل 100% د قرآن د اخلاقو مطابق وي یو راته په زرو کې وښایه زه به ووایم چې زما تاوان نه کیږي کنی قوم ولې داسې ځای له پیسې ورکوې چې زکات د زکات نه کیږي او ستا په معاشره کې دهشتګردي زیاتیږي ستا پښتون تباه کیږي موساد سره ستا خلق ورسره دي را سره ستا خلق ورسره دي سی آی سره ستا خلق ورسره دي دا پښتانه چې کم خلق قتلوي پښتنو قتل عام کې ستا پښتانه ملګري دي او ستا د پښتنو